سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا خلاص ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ تاسو د جاوا سکرپټ د کلاس 15م درس او په دې درس کې به موږ تاسو په ریټرن سټیټمنټ باندې کار کوو ګوري په جاوا سکرپټ کې بیا خاص تر په فنکشن کې د موږ تاسو ریټرن سټیټمنټ د څه مقصد لپاره استعمالو The return statement stands a value the return statement sends a value from a function back to the place where the function was called. Return statement موږ تاسو سره څه شي کوي یو value څه شي کوي sends یو value یا هم یو statement څه شي کوي یو value موږ تاسو ته send کوي from a function to the place where the function was called. The function نه راخلی هغه ځکه چې زموږ function کال شوی دی هلته څه کوي ورسند کوي یا ورلیږي. راځئ په عملي ډول زه تاسو ته درښیم چې څه رقم موږ تاسو سره دی کار کوي. ما سره یو فنکشن دی زه راځم یو فنکشن جوړوم د سم په نوم صحیح ده او په دې کې زه دوه پیرامیټرز اچوم یو د A په نوم او بل د B په نوم صحیح ده او په دې فنکشن کې دننه زه دلته د ریټرن نه استفاده کوم زه ورته یم ته څه شی ریټرن کا A پلس B A څه شی کا جمع کا له B سره اوس زموږ استاد فنکشن جوړ شو او دلته موږ تاسو ریټرن هم ورته ولیکه اوس کچېرې زه راځم ډایرکټلی دغه فنکشن کال کوم د سم په نوم نو او زه د سیف کوم نو زه به هیڅ هم دلته ترلاسه نه کړم ولې به هیڅ هم ترلاسه نه کړم ځکه دلته موږ تاسو چې کوم دی ریټرن کړی دی کنسول له لارې موږ تاسو ډایرکټلی دی نه دی پرنټ کړی نو اوس به ته څه کوې فنکشن به داسې نه کال کوي فنکشن به ته د یو بل ویریبل دننه څه شی کوي اچوي او هلته به یې څه شی کوي کال کوي او په اینډ کې به بیا دغه ریزلټ د خپل څه شی کوي کنسول کې پرنټ کوي نو زه راځم دلته د یو بل ویریبل جوړوم لیټ کچېرې زه راشم دلته ویلیو هم پاس کوم د فرض کې شل او څلوېښت او زه دی سیف کوم ګوره بیا هم زه هیڅ نه ترلاسه کوم صحیح ده چې صرف ستاسو کنسپټ کلیر شي زه راځم یو بل ویریبل جوړوم د ریزلټ په نوم او په دې کې زه ورته لیکم چې سم 20 and 40 اوس موږ تاسو سره دغه ریزلټ چې کوم دی څه شی شو دغه ریټرن څه شی وکړه ګورئ فنکشن چیرته کال شوی دی تاسو ماته دا خبره وکړئ فنکشن موږ تاسو سره دلته ریزلټ ویریبل کې کال شوی که نه نو ریزلټ ویریبل کې دی څه شی شو کال شو ویلیو چیرته لاړه ریټرن ته لاړه صحیح ده ویلیو موږ تاسو سره دلته د فنکشن ته لاړه A او B کې ویلیوګانې سټور شوې هغې نه وروسته راغی A جمع شو له B سره ویلیوګانې دغه ریټرن اوس څه شی کوي دغه ویلیو بیرته لیږي دلته ریزلټ ته موږ تاسو سره څه شی کوي ویلیو موږ تاسو بیرته ریزلټ ته لیږي او چې کله زه راشم اوس console.log کې زه ورته وایم چې ته ما سره ریزلټ پرنټ کا او زه دی سیف کوم نو ما سره به ګورئ ریزلټ 60 دی دا دواړه سره را جمع شول شل او څلوېښت شپېته کچېرې زه دی بدلوم فرض کې زه دلته ورته لیکم سل او زه دلته ورته لیکم چې 8750 شپږ پنځوس صحیح شو او زه دی سیف کوم نو ګورئ ریزلټ به موږ تاسو سره دلته څه کېږي راځي به نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شو چې ریټرن نه څه وکړو استفاده وکړو یو بل امپورټنټ نوټ ستاسو لپاره دا دی ریټرن also stops the function at the final point ریټرن څه شی کوي زموږ ستاسو فنکشن سټاپ کوي په همدغه پوینټ کې کوم ځای کې چې موږ تاسو ریټرن استفاده کړو دی نه وروسته زموږ ستاسو فنکشن سټاپ کېږي که چېرې زه راغلم دلته ما ورته ولیکه چې console.log او زه دلته فرض کې یو لیکنه لیکم this will not run دغسې ما یو لیکنه ورته وکړه ګورئ دی نه رن کېږي ځکه دا د ریټرن نه موږ تاسو وروسته لیکلی خو که چېرې زه راتلم this will not run که چېرې زه راتلم همدغه ما دلته پورته لیکلی و د ریټرن نه او دی ما سیف کړی و نو اوس ګورئ رن کېږي خو که چېرې همدغه د ریټرن نه ښکته شو نو اوس به نه اکزیکیوټ کېږي موږ تاسو سره نو دا خبره مو هم په یاد اوسئ چې د ریټرن نه وروسته چې کومه لیکنه یا کوم کوډ ته لیکي هغه به نه اکزیکیوټ کېږي بله موضوع دا دی difference between console.log and return اوس فرق موږ تاسو سره د ریټرن او د console.log ترمنځ څه شی دی ګورئ console.log displays a value in the console console.log موږ تاسو ویلیو په کنسول کې لیږي او return sends a value back from the function return څه شی کوي د فنکشن نه ویلیو بیرته موږ تاسو سره کوم ځای کې چې دا کال شوی دی هماغلته بیرته څه شی کوي ورلیږي نو دغه یو فرق دی د دې دواړو ترمنځ صحیح ده
فرض کړئ همدغه سیم کار ما دلته د console.log په استعمال سره ترسره کړی وای. زه راتلم console.log او دلته ما همدغه سیم کوډ چې کوم دی په دې ساحه کې دننه ما لیکلو ورته. Sorry, why the hell did I do this? زه راځم دی کټ کوم او دلته زه راځم همدغه ویلیو دلته سینډ کوم. نو اوس ګورئ لاندې به موږ او تاسو سره یو undefined هم موږ او تاسو سره څه کېږي پرنټ کېږي. ولې دی پرنټ کېږي؟ ځکه چې موږ او تاسو دلته څه کړی ویلیو بیرته نه دی ریټرن کړی. دغه ریزلټ چې کوم موږ او تاسو پرنټ کوو که نه په دې کې هېڅ ویلیو نشته دی ځکه ریزلټ ته خو بیرته ویلیو نه دی راغلی صرف فنکشن کال شوی دی او هغې کې ریزلټ راغلی. بیرته ریزلټ ته چې دی زموږ او ستاسو دغه ویلیو څه شوی ریټرن شوی نه دی راغلی نه دی. console ډایرکټلی ستاسو ویلیو پرنټ کوي او ریټرن یې بیرته تاسو سره دغه فنکشن کې کوم چې تاسو کال کړی کوم ځای کې هلته بیرته تاسو سره څه کوي در سینډ کوي. بله موضوع دا دی فنکشن ایکسپریشنز. ګورئ په دې موضوع ځان پوه کړئ ځکه نن سبا چې کوم فنکشن یې په نوې ویب سایټونو کې جوړېږي هغه ټول په همدغه طریقې جوړېږي. ګورئ a function expression stores a function inside a variable. یو فنکشن راخلي د یو ویریبل دننه یې درته څه کوي سټور کوي. فرض کړئ زه یو ویریبل جوړول غواړم یو فنکشن جوړول غواړم چې د یو ویریبل دننه اوسي. فرض کړئ زه راځم یو کانسټ جوړوم او زه خپل فنکشن ته یو نوم ورکوم. تاسو کولی شئ چې هر رقم نوم ستاسو خوښه وي دلته یې څه کړئ ورته ورکړئ. فرض کړئ زه ورته لیکم ګریټ صحیح شه او له دې نه وروسته زه ورته یم چې ته څه شی جوړ کړه فنکشن جوړ کړه. نو اوس تاسو فنکشن جوړ کړه د یو ویریبل دننه ته اوس کولی شئ ورته ولیکئ console.log او زه دلته ورته لیکم چې های یا زه ورته لیکم چې hello JavaScript دغه ما ورته ولیکه. او اوس که چیرې زه راځم console کې console.log کې او همدغه چې کوم موږ او تاسو سره د ګریډ په نوم فنکشن ویریبل دی دی کال کوم نو ګورئ موږ او تاسو سره په دغه طریقې څه کېږي راځي. ګورئ if console.log ډایرکټ موږ او تاسو سره دی څه کړه پرنټ کړه. او که چیرې زه راتلم دغه فنکشن مې ډایرکټ کال کوو نو دی موږ او تاسو سره یو فنکشن دی ګورئ صحیح ده. ګورئ فنکشن موږ او تاسو سره ډایرکټ کال شو. نو په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو یو فنکشن چې دی په یو ویریبل کې دننه څه کړو سټور کړو. Unlike a traditional function declaration, a function expression cannot normally be called before its argument assignment is executed. مخکې له دې نه چې د assignment execute شوی ونه اوسي دی موږ او تاسو سره بیخي څه کېږي نه هغه کېږي یعنې ډیکلیر کولی موږ او تاسو نشو. بل موضوع موږ او تاسو سره د anonymous functions دی. A function without a name is called anonymous function. کله چې ته یو داسې فنکشن جوړی چې هغې کې هغه لپاره ته هیڅ نوم نه ورکوې نو دې ته موږ او تاسو شی ویلی شو anonymous function ویلی شو صحیح ده چې دی صرف بیا د زموږ او ستاسو د کانسټ یا زموږ او ستاسو د دې ویریبل چې کوم نوم دی د دې په اساس یې ته کوی شو څه کړې کال کړې. یو بله مهمه موضوع موږ او تاسو سره د arrow functions دی. ګورئ arrow function provide a shorter syntax for writing functions. دا یو لنډه لاره یا یو لنډ سینټکس تاسو لپاره جوړوي تر څو تاسو وکولی شئ چې څه پرنټ کړئ جوړ کړئ یو فنکشن څه کړئ جوړ کړئ. ګورئ مخکې که چیرې موږ او تاسو یو فنکشن جوړو نو د هغې لپاره به راتلو لومړی به هم فنکشن لیکه هغې نه وروسته به هم فنکشن نیم لیکه نو دا پروسه ډېره اوږدېدله. اوس څه کوی شئ همدغه سیم کار تاسو ترسره کړئ. یو ویریبل دې جوړ کړه هغې کې یو نوم هغه که بس ایکول علامت هغه ورسره واچوه پیرامیټرز ستا فنکشن به جوړ شوی اوسي. فرض کړئ زه راځم یو ویریبل جوړول غواړم const د فدا په نوم صحیح ده. نو دې لپاره څه کوی شم ایکول علامه دلته اچوم ډبل قوسونه ایکول ګریټر دین بیا قوس شروع بیا موږ او تاسو سره چې کوم براکټس دي دا اوس د دې دننه د ورته فنکشن کې کوم کوډ پرنټ کول غواړئ هغه ولیکه console.log څه شی پرنټ کول غواړم زه غواړم چې دلته پرنټ شي چې های یا hello JavaScript I have learned the new way to print to create a function.
دغه لیکنه ما ورته ولیکله. اوس کله زه راځم او په اینډ کې دغلته زه راځم دا فنکشن کال کوم، فرض کړئ فدا په نوم زه ورته یم چې کوم فنکشن دی دا کال کول غواړم، نو ګورئ لیکنه به موږ او تاسو سره څه کېږي دلته پرنټ کېږي. نو دغه یو بله لنډه لاره دی چې دې په استعمال سره موږ او تاسو کولی شو چې څه شی وکړو، یو فنکشن څه شی کړو کال کړو. دا موږ او تاسو سره سرچپه راغی، زه به بیرته دی جوړ کړم. بل موضوع موږ او تاسو سره د implicit return and arrow functions. دا موضوع هم دومره مهمه نه دی. بل default parameters دی. ګورئ default parameters موضوع یو اهم یا مهمه موضوع دی. ګورئ اکثره وخت داسې کېږي ما سره یو فنکشن دی، صحیح ده، زه راځم کنټرول سی سره چې کوم زما پخوانی کوډ و هغه دلته راوړم چې کوم موږ او تاسو د سم منګ ترسره کولو دغه عملیه ما سره یا زه د بیخي کنټرول سی کوم تر څو له دې نه هم مخکې چې کوم کوډ و هغه ما سره راشي. ګورئ زه دلته ما ورته ولیکه نیم او دلته ما ورته ویل چې نیم څه شی کا پرنټ کړه، دلته فدا هلو فدا. اوس فرض کوي داسې یو کار ترسره کېږي، نیم پیرامیټر موږ جوړ کړی دی، په دې کې هېڅوک یو پیرامیټر څه شی کې نه پاس کوي، صحیح ده، خالي پرېږدي. فرض کوي همداسې ډایرکټ یې موږ تاسو سره پرنټ کړو. ګورئ دلته undefined پرنټ کېږي. نو زه ورته یم کله چې یو کس دلته نه لیکي یو څیز په خپل پیرامیټر کې، یعنې کله چې دی موږ تاسو څه شی کوو اکزیکیوټ کوو، په هغه حالت کې یو کس په دې کې څه شی کوي یو آرګومنټ هم نه پاس کوي، نو په هغه حالت کې دی باید یو ډیفالټ پیرامیټر ولري، هغې کې د لیکل شوی اوسي ګیسټ، هغې کې د څه شی لیکل شوی اوسي ګیسټ لیکل شوی اوسي چې دغه کس څه شی دی موږ تاسو سره ګیسټ دی، هلو ګیسټ. خو که چیرې یو کس راځي دلته لیکنه کوي پیرامیټر پاس کوي، نو بیا د هغې نوم ولیکل چې فرض کوي فدا محمد لیکئ، فدا محمد خاکسار. نو ګورئ کله چې ته ورته ویلیو اساین کوې یا یو ویلیو ورته پاس کوې، نو هغه وخت کې دی در سره هماغه ویلیو پرنټ کوي، او که چیرې هېڅ دی هم نه وي لیکلی نو هماغه ګیسټ به ورسره څه کېږي پرنټ کېږي. نو دغه موضوع موږ او تاسو سره د ډیفالټ پیرامیټر موضوع. بل موږ او تاسو سره د فنکشن سکوپ دی. ګورئ دا هم یو ډېر اهم یا مهمه موضوع دی په جاوا سکرپټ کې، د فنکشن د سکوپ موضوع. ګورئ variables declared inside a function are generally local. کله چې ته په یو فنکشن کې دننه یو ویریبل جوړئ دې ته موږ تاسو لوکل فنکشن ویلی شو، او کله چې ته یو فنکشن نه بهر چې کوم دی یو ویریبل جوړئ هغې ته موږ تاسو ګلوبل فنکشنز ویلی شو. ګورئ یو ویریبل ما جوړ کړ په فنکشن کې دننه دې ته موږ تاسو لوکل ویریبل، د فنکشن نه د باندې دې ته موږ تاسو ګلوبل ویریبل. فرق څه شی دی؟ ګلوبل ویریبل ته هر ځای کې استفاده کولی شو، فنکشن کې دننه فنکشن نه د باندې، خو کوم چې تا لوکل ویریبل جوړ کړ یا فنکشن کې دننه جوړ کړ نو هغه ته یوازې په فنکشن کې دننه استفاده کولی شي. فرض کوئ زه راغلم دغه یو فنکشن ما جوړ کړی دی د ګریډ په نوم، او په دې کې ما یو ویریبل هم جوړ کړی دی لیټ ا په نوم، او په دې کې ما سټور کړی دی خان. صحیح شو؟ اوس زه راځم دغلته باندې زه راځم دلته ورته لیکم console.log چې ته ما سره د ا په نوم چې کوم ویریبل دی دی پرنټ کړه. ګورئ ا په نوم بیخي ویریبل نشته دی، صحیح ده، a is not defined at JavaScript. وایي په JavaScript کې بیخي د ا په نوم چې کوم ویریبل دی دی نشته دی. خو که چیرې زه راځم په فنکشن کې دننه دی دلته کال کومه console.log او زه دلته ورته یم چې ا په نوم چې کوم ویریبل دی دی ما سره پرنټ کوه، او زه دا فنکشن هم کال کومه، نو ګورئ دا موږ تاسو سره پرنټ کوي، خان یې موږ تاسو سره پرنټ کړ. او که چیرې تا یو فنکشن دلته باندې جوړ کړی و لیټ بی په نوم، او په دې کې فرض کې ما سټور کړی فدا، ته اوس کولی شې چې دغه چې کوم ویریبل دی دا په هر ځای کې اکسس کړې، د فنکشن نه د باندې یا فنکشن کې دننه ته راشه console.log او ته ما سره څه پرنټ کړه د بی په نوم چې کوم ویریبل دی دا پرنټ کړه، ډایرکټلی موږ تاسو سره پرنټ کړه فدا. که چیرې زه فنکشن کې دننه هم راتلم او دلته ما ورته لیکه چې ته موږ سره څه پرنټ کړه دغه بی په نوم چې کوم ویریبل دی دی هم ما سره پرنټ کړه، نو دی به پرنټ کولو، ځکه دا موږ تاسو سره یو ګلوبل ویریبل دی. ته کولی شې په فنکشن کې دننه او فنکشن نه د باندې مې استفاده کړې، خو چې کوم موږ تاسو سره لوکل ویریبلز دي هغه ته کولی شې یوازې څه وکړې د فنکشن نه کوم چې لوکل ویریبلز دي فنکشن کې دننه یوازې استفاده کولی شي، صحیح ده، فنکشن کې دې ولیکه فنکشن کې دننه استفاده کولی شي. خو
خو چې کم موږ او تاسو سره ګلوبل ویریبلز دي هر ځای کې کولی شي څه کې استعمال کړئ. امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. نو دا مهم موضوعات په فنکشن کې چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د لوکل ویریبلز او ګلوبل ویریبلز نه هم څه وکړو استفاده وکړو. بله موضوع د فنکشن وت اریز دی. کله چې فنکشن کې موږ تاسو سره اری اوسي نو تاسو کولی شئ دا د فار ایچ لوپ په استعمال سره څه کوي پرنټ کوي. فرض کړئ ما سره یو اری دی چې په دې کې ما ویلیوز لیکلي دي. فرض کړئ زه ورته لیکم یو داسې نوم به ورکړم ورته نم ان یو ام په نوم ما یو اری جوړ کړی او په دې کې ما 1 3 5 9 22 24 دغومره نمبرز ما په دې کې څه کړم ولیکل. اوس زه غواړم همدغه اری چې کوم دی په یو فنکشن کې دننه څه کومه استعمال کړم. نو دې لپاره به ته همدغه فنکشن همدغه اری نوم چې کوم دی دا به از ا پیرامیټر په دې کې څه کوي پاس کوي. نو د دې هغه نوم موږ تاسو سره څه شو د دې ویریبل نوم یا د اری نوم ان یو ام موږ تاسو سره ته اوس کوی شئ دلته راشئ console.log او دلته ورته وایي چې ته ما سره ان یو ام چې کوم دی دی پرنټ کا. اوس که چیرې زه راځم دا ګریډ په نوم چې کوم فنکشن دی دی پرنټ کوم ګورئ اوس موږ تاسو سره undefined راغی. صحیح ده. ولې undefined راغی؟ ځکه موږ تاسو دی پرنټ کړ خو موږ تاسو ورته څه وکړه ونه ویلې چې ته موږ سره څه وکړه. صحیح ده. ته اوس کولی شې چې د نمبر په استعمال سره فار ایچ نه څه وکړې استفاده وکړې. ته کولی شې اوس دلته راشه ورته ولیکه چې ان یو ام ډاټ فار ایچ او دلته ورته د دې فنکشن نوم دې ورته ولیکئ ګریټ. تاسو کتلی شئ اوس به ټول موږ تاسو سره څه شوی اوسي پرنټ شوی اوسي. نو دا اوس موږ تاسو د جاوا سکرپټ کې دننه د فنکشنز موضوع سیم کار تاسو د آبجیکټ سره هم کولی شئ. آبجیکټ خو ډایرکټلی تاسو کولی شئ دلته څه کوئ بیا پرنټ کړئ. نو دا زموږ او ستاسو د جاوا سکرپټ مهم موضوعات. انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.